بچی سوچ تل په مزغو کې ګرځي، خپل منزل ټول په ازغو کې ګرځي. نه ښه پیزار او نه جامه غواړي، لختې جګر له صرف دمه غواړي. نه ښه پیزار او نه جامه غواړي، لختې جګر له صرف دمه غواړي. ځان بندیوان ساتي، سیرې ګریوان ساتي، شګې چاڼۍ مودام بچی ودان ساتي. خپله خواري به کوي، ښه مزدوري به کوي، بچو له ژوند جوړوي، رب ته زاري به کوي. خپله خواري به کوي، ښه مزدوري به کوي، بچو له ژوند جوړوي، رب ته زاري به کوي. دا د یو پلار ژوند دی، ډېر ناقرار ژوند دی، په وجود ستړی ګرځي وایي مزیدار ژوند دی. دا د یو پلار ژوند دی، ډېر ناقرار ژوند دی، په وجود ستړی ګرځي وایي مزیدار ژوند دی. بچې مزې کوي، سمې چرچې کوي، غم یې د سره نه کوي، ځان له نشې کوي. پلار ته بیا پلار نه وایي، ځان ته اوزګار نه وایي، د پلار احسان نه مني، دی جوړ انسان نه مني. د موږ له څه کړي دي، یو سوړ ټوکر را کوي، خپلو بچو له دغه هر ځناور ورکوي. عجزه غلی کېنه، بس دم ختلی کېنه، د خولې نه غږ ونه کړي، بس چې نور زوږ ونه کړي. نیکانو له نیکان، بدو له بیکار ورځي په لاس، هر چاته د خپل په شانتې یار ورځي په لاس. او دا ځینې خلک چې بېوسه وي نو ښه وي، خدایان ترې نه جوړېږي چې اختیار ورځي په لاس. او چې علم نه لري د ژوندون په افسانه کې، پښتون له به کردار د څوکیدار ورځي په لاس. سلامونه واخلئ ملګرو، نور شغرزه یم. امید لرم چې ښه به یې او د ژوند په خوشحالو کې به یې. دا مهال د یو داسې شخصیت سره ناستی جوړ شوی دی چې په دومره مصروفیته زندګۍ کې د پښتو یو ښه لیک کوي او ورسره خپل کاروبار هم کوي. زموږ سره ښاغلی نعیم عاجز صاحب. عاجز صاحب ټول اول خو په خیر استه یم او خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ چې زموږ د ځای ته تاسو موږ له عاجز سړي ته دومرې عزت ورکړو، دې ځای ته راغلی زموږ نه ریکارډینګ کوئ. پښتو نه دی هېر کول پکار، کوم کلیوال پښتانه چې دي د هغه ځای نه راغلي دلته آباد دي. دا ټیک خبره ده چې موږ د غربت د لاسه په کراچۍ باندې اوسېږو، څوک په دوبۍ، څوک په سعودي باندې، خو خپل کلی خپل انکو پښتو نه دی هېرول پکار. ستا د فطرته که نفرت نه وځي، زما د زړه نه محبت نه وځي. ستا د فطرته که نفرت نه وځي، زما د زړه نه محبت نه وځي. ستا یادګیرنه مې عادت جوړ شوی، زما نه دغه یو عادت نه وځي. ستا یادګیرنه مې عادت جوړ شوی، زما نه دغه یو عادت نه وځي. د کلي ځم خو تا بوزم ځان سره، د کلي ځم خو تا بوزم ځان سره، پښتانه صرف په تش تهمت نه وځي. عاجزه مزه د بېقدرو خواله، عاجزه مزه د بېقدرو خواله، چې جنازه دې د عزت نه وځي. وایي داسې خبرې دي زده دي چې جواب یې نشته، خو صرف د ځان دپاره وایي چې ثواب یې نشته. داسې خبرې دي زده دي چې جواب یې نشته، خو صرف د ځان لپاره وایي څه ثواب یې نشته. دلته پښتون وجنه عزت ګټه پیسه ګټه تو، دلته پښتون وجنه عزت ګټه پیسه ګټه تو، دلته پښتون وجنه عزت ګټه پیسه ګټه تو. د ده د وینې لا په الله کې څه حساب نشته. او دلته انسان په تبرګو او په چړو کټ کېږي، څنګه به وایي چې موږ سره قصاب نشته. دلته انسان په تبرګو او په چړو کټ کېږي، څنګه به ووایو چې موږ سره قصاب نشته. ما ته جاهل وایي نو ته خو کتاب ګورې که نه، ما ته جاهل وایي نو ته خو کتاب ګورې که نه، ولې په دې کې د انسان دپاره باب نشته. ما ته جاهل وایي نو ته خو کتاب ګورې که نه، او ولې په دې کې د انسان دپاره باب نشته. او ما به ستایلې وي د خپلې بېوسۍ سندرې، ما به ستایلې وي د خپلې بېوسۍ سندرې. دا یو کمی دی چې زموږ سره رباب نشته. او هر یو پښتون د ځان دشمن دی، ځان ته ځان نه وایي. هر یو پښتون د ځان دشمن دی، ځان ته ځان نه وایي. عاجزه ځکه خو په موږ کې څوک کامیاب نشته. چې په شک باندې زما د خیال معنی وباسې، ته چې په شک باندې زما د خیال معنی وباسې، ته چې په شک باندې زما د خیال معنی وباسې، ته خو د برخې نه ولیان د زمانې وباسې. او صرف ستا نظر لګي او موږ د ټړانده ښکارېږو، صرف ستا نظر لګي او موږ د ټړانده ښکارېږو. او زموږ د سترګو نه زموږ مخکې باڼې وباسې. ضد دې کوه قصد دې کوه قاصد څه به وکړې، ضد دې کوه قصد دې کوه قاصد څه به وکړې. زما به څه وکړې، د ځان نه به جامې وباسې. او ته خو جامونس کې غوپې وښې او لام دې پکې، ته خو جامونس کې غوپې وښې او لام دې پکې. عاجز په تشه تماچه د میخانې وباسې. څوک به په کعبه کې لټوي جنت، څوک به په سجده کې لټوي جنت. څوک به په کعبه کې لټوي جنت، څوک به په سجده کې لټوي جنت. څوک د دوزخونو نه خبره دي، څوک د چا په زړه کې لټوي جنت. او څوک د روڼو غوښې خوري خوشحاله دي، څوک د روڼو غوښې خوري خوشحاله دي. څوک د مور په خپو کې لټوي جنت.
او موږ ته د دوزخ کیسې کوي مولا موږ ته د دوزخ کیسې کوي مولا موږ ته د دوزخ کیسې کوي مولا ولې دې زموږ نه پټوي جنت او موږ د محمد کلمه ویلې ده موږ له به په دې کې راکوي جنت عاجزه عاجزي خدای ته خوښه ده عاجزه عاجزي خدای ته خوښه ده هوښیار په عاجزۍ قیمت کوي جنت وایي د هر پښتون په اوږه څادر خوند کوي ملګری یو خوند کوي هنر خوند کوي د هر پښتون په اوږه څادر خوند کوي ملګری یو خوند کوي هنر خوند کوي چې د پښتون د تورې کړنګ وي پکې چې د پښتون د تورې کړنګ وي پکې د جنگ میدان خوند کوي سنګر خوند کوي او د خاپیرو ښایست مې نه دی لیدلی د خاپیرو ښایست مې نه دی لیدلی په پښتنه پیغله ګودر خوند کوي او ته د عاجزه لږ خفه شه که نه ته د عاجزه لږ خفه شه که نه رضا کول د مرور خوند کوي دریاب عمر سینه وه خو اوبه شوه چې مې مینه د اشنا ترلاسه نه شوه او بختوره هره اوښکه وه چې نه وه بختوره هره اوښکه وه چې نه وه چې زما په ګریبان راغله نو سپېره شوه بختوره هره اوښکه وه چې نه وه چې زما په ګریبان راله نو سپېره شوه عقل هوش یې رانه یوړو په یو رب کې عقل هوش یې رانه یوړو په یو رب کې د چا مینه مې دماغو کې خوره شوه چې غم د زندګۍ راکړو بدل کې چې غم د زندګۍ راکړو بدل کې ستا د 2 ورځو مینه به پوره شوه او یو بلا ته مې د ژوند قصه شروع کړه یو بلا ته مې د ژوند قصه شروع کړه او په توبو شوه پاک الله ته په سجده شوه او د الله په مینه مشه نور عجزه د الله په مینه مشه نور عجزه او نورو مینو نه مې خدای ګمې توبه شوه چې په اوږه باندې څادر په سر دستار ساتي هغه ځوانان به پېښور او کندهار ساتي چې په اوږه باندې څادر په سر دستار ساتي هغه ځوانان به پېښور او کندهار ساتي د پښتو ژبه تر د ژبې را محدوده نه شي د پښتو ژبه تر د ژبې را محدوده نه شي چې روایات ورسره هم یو ګفتار ساتي د شرماخانو بلاګانو نه دې نه یریږي د شرماخانو بلاګانو نه دې نه یریږي څوک چې د اصل نه پښتون ځان سره یار ساتي عاجزه خدای دې د هغو پښتنو ژوند اوږد کړي عاجزه خدای دې د هغو پښتنو ژوند اوږد کړي چې هر میدان کې د پښتو ژبې وقار ساتي چې په غوسه کې محبت پیژني نو په دنیا کې حقیقت پیژني چې په غوسه کې محبت پیژني نو په دنیا کې حقیقت پیژني زه د سپینیتو د کنځلو نظر او تورینیت صرف منافقت پیژني زه د سپینیتو د کنځلو نظر تورینیت صرف منافقت پیژني هغې خلقو نه ځان لرې ساته څوک چې لالچ کوي دولت پیژني خدای دې د هغو شملې اوچتې لري خدای دې د هغو شملې اوچتې لري چې بېریا څوک انسانیت پیژني او څوک د عاجزه ګیلې سله کوي څوک د عاجزه ګیلې سله کوي دی نفرت نه کوي محبت پیژني د چا د یوې مسکا قیمت رانه ادا نه شو ما ورته ژوند وبربخلی خو زما نه شو د چا د یوې مسکا قیمت رانه ادا نه شو ما ورته ژوند وبربخلی خو زما نه شو د عشق قانونه پوداخیانې درکې ډېرې دي او زه پې سرتېری مین شوی یم خو زما نه شو د عشق قانونه کوتاخیانې درکې ډېرې دي زه پې سرتېری مین شوی یم په ما نه شو ما تې سرمن رالوړولې چې به لرې شي تې د چا تصویر زما د زړه نه راجدا نه شو عجز پې سترګې خوږولې د عالم سترګو کې هغه سکون د چا په سترګو کې پیدا نه شو ډېره مننه عاجز صاحب انشاءالله بیا به راځو تر نوي ویډیو سره د هغه په د خپل ورور نور چغزي اجازت ورکوي د الله په امان